بسم الله الرحمن الرحیم. د کابل په شمول په یشمیر ولایتونو کې په دې وروستیو کې د برېښنا د پرچاوۍ له امله هیوادول شکایتونه کوي او وایي چې د برېښنا د نشتون له امله دوی له ګڼو ستونزو او کارونو له ټاکنۍ کېدو سره مخ دي، او دغه راز د برېښنا شرکت څخه غوښتنه کړې ده چې باید په دې برېښنا د پرچاوۍ د مخنیوي لپاره هڅې وکړي او ګړندي ګامونه اوچته کړي تر څو دوی خپل کارونو ته په وخت سره رسېدنه وکړي. یو خوا د اوړي ګرمه څپه، بل خوا د برېښنا نشتون دوی هغه اندېښنې بولي چې په دې برخه کې د حکومت د پاملرنې غوښتنه کوي، او دغه راز د برېښنا شرکت هم دغه ستونزه لنډمهاله بولي او زیاتوي چې په لنډ وخت کې به دغه ستونزه حل کړي. زموږ څو اساسي پوښتنې: برېښنا شرکت د برېښنا د پرچاوي د مخنیوي لپاره څه ترسره کړي دي؟ آیا داخلي اوبیزو سرچینو څخه په ګټه اخیستنې سره به د برېښنا د پرچاوۍ له ستونزو څخه افغانان خلاص شي او که نه؟ ولې له تیرو څو لسیزو راهیسې افغانان په کور دننه په برېښنا ته ځان بسنې ته نه ده رسېدلي؟ په داسې حال کې چې د افغانستان 80% برېښنا له ازبکستان، ترکمنستان، ایران څخه واردېږي. سلامونه، وخت مو بخیر. زه شاغا سادات یم، تاسو ته شمشاد او خلک وړاندې کوم، او په دې ټولو مسایلو به درسره لا ډېر بحث وکړي د برېښنا شرکت ویان حکمت الله میوندي صاحب. درنو لیدونکو، تاسې هم کولی شئ هغه کسان چې د موږ غږ د شمشاد رادیو څخه اوري هغوی ته هم کولی سي له شمشاد او خلک خپرونې سره اړیکې ونیسي. زموږ د استودیو شمېرې ستاسو د سکرین په څنډه باندې دي، او هغه اوریدونکي چې زموږ غږ اوري 0 شپږ اتیا شپږ اتیا اولس شپږ اتیا اولس سره اړیکې ونیسي، خپلې پوښتنې له زړونو له موږ سره شریکوي. میوندي صاحب، کور مو آباد چې راغله شمشاد او خلکو ته، که پیل له دې وکړو چې ولې له تیرو څو لسیزو راهیسې تر ننه پورې د اسلامي امارت په حاکمیت سره خلک د برېښنا د بې درېغې پرچاوۍ څخه شکایتونه کوي؟ تر هر څه مخکې تاسو ته د استودیو همکارانو ته او همداراز د تلویزیون لیدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. ستاسو د پوښتنې په ځواب کې لومړی باید ووایم چې د اسلامي امارت څو لسیزې نه کېږي. البته له تیرو څو لسیزو راهیسې تر ننه پورې یو ځغلنده نظر که ورته وکړي اسلامي امارت په دې برخه دا چې په تیرو کلونو کې ولې د برېښنا په برخه کې ډېره توجه نه ده سوې د داخلي منابعو څخه، په هغه ډول چې اعظمي استفاده سوې وایي استفاده نه ده سوې. د هغه د دې ځواب په مقابل کې نو چې د هغه وخت یو مسول وایي کېدای سي تر ماشه معلومات درلودلی، هغوی د جګړې نامه په ګوته کوي. زما په نظر او کوم فعالیتونه چې وروسته تر فتحې موږ را پیل کړي دي، موږ خپل د ولس سره او د خپلو هیوادوالو سره ژمنه کړې وه او ژمنه مو کړې ده چې انشاءالله العزیز موږ به د داخلي منابعو د تولید کچه زیاتوو، او په دې برخه کې موږ مختلفې پروژې درلودلې. تاسو په جریان کې یاست، د میډیا د لارې مو اعلان کړي دي، پیل کړي مو دي چې موږ وکولای سو د داخلي منابعو پر مټ تولید کچه زیاته کړو، چې تر ټولو زموږ مهمې پروژې چې اوس مهال کار پیل سوی دی هغه د چکی وردک پروژه ده، هغه د کونړ کې ماڼوګي او اسدآباد دی، هغه همداراز په پنجشیر کې پارندې بند دی، او همداراز یوه 22 میګاواټ لمریزه برېښنا ده چې د دې چارې پیل سوي دي، او انشاءالله العزیز د یوه کال په اوږدو کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل سي. همداراز درې نورې پروژې دي چې تخنیکي خبرې یې تقریبا 90% مخته تللې دي، چې هره یوه 40 میګاواټ لمریزه برېښنا په کابل کې ده، او 2 40 40 په ننګرهار ولایت کې دي، او همداراز نورې لمریزې پروژې دي چې یوه 40 میګاواټ په مزار شریف کې ده چې پر تخنیکي موضوعاتو باندې بحث روان دی د پانګوال سره، همداراز 40 میګاواټ په هرات کې ده. یعنی په ټوله کې زموږ کارونه الحمدلله ډېر ښه روان دي، او هغه ستونزې او هغه مشکلات چې موږ د ضایعاتو په برخه کې درلودل، تاسو په جریان کې یاست چې په لویه پیمانه ضایعات په افغانستان کې، موږ د دې ضایعاتو مخه تر ډېره بریده نیولې ده. دا ضایعات پر دوه ډوله وه، یو دا وه چې لینونه زاړه سوي وه، ترانسفرمرونو اضافه باری درلودلې او دا ستونزې وې. دوهم دا وه چې ترو او په پټه برېښنا کارېدل په غلا باندې،
چې الحمدلله د دې دواړو مخنیوي سوی دی. موږ تر ډیره مهاله پورې هغه برېښنا چې په ترو یا پټه کاریږي مخنیوی کړی دی، او په وړاندې موږ مختلف ټیمونه ټاکلي دي تر څو د دې څارو نظارت وکړي. او همداراز هغه ترانسفرمرونه چې اضافه بار او تر ډیره بریده هغه اضافه بار ترانسفرمرونه بدل سوي دي، او پر ځای داسې ترانسفرمرونه چې ساحې ته وکولی سي منظمه برېښنا رسونه وکړي ځای پر ځای سوي دي. یعنی په درې کاله کې موږ ډیر کار کړی دی، او تر ټولو مهمه پروژه او کار هغه دا دی چې موږ نړیوال بانک سره ناست یو، خبرې مور سره کړې دي، او هغوی د کاسه زر پروژې چارې پیلوي چې دا یوازې د افغانستان دپاره نه بلکې د سیمې هیوادونو ته هم ډېره ارزښتمنه پروژه ده. هغې باندې بس کوو، وروسته راځو دې ته چې د مزنګ ومه ناحیې نه او ځې نه او دغه راز په وزیر محمد اکبر خان هم داسې د ارزان قیمت سیمو کې خلک همدا تېره شپه له موږ سره شکایتونه ثبت کړل چې په څلېر ساعتونو کې دوی ان تر دې چې تر شپږ ساعته پورې هم برېښنا نه لري. تاسو د داخلي منابعونو په استفادې یادونه وکړه چې دومره منابع داخلي په لار اچول سوي دي چې له دې سره به دا د برېښنا د پرچاوۍ مخنیوی وسي. په دې ګرمه هوا کې آیا واقعا هم دغسې پرچاوۍ ده او که نه؟ ګورئ، موږ هغه د تېر کال په پرتله کله چې د تیر کال لومړنۍ دوه میاشتې او د سږ کال لومړنۍ دوه میاشتې یعنی روبه سره مقایسه کو او سره پرتله کو، موږ د تیر کال په پرتله سږ کال د داخلي تولیداتو په کچه کې 23.5% زیاتوالی راغلی دی. د دې زیاتوالی یوازنی لامل دا دی چې ورښتونه سوي دي، بارانونه سوي دي، او ډیمونو ته اوبه راغلي دي، او تر څنګ یې د اوبو څخه زموږ د تخنیکي ټیمونو ښه مدیریت دی چې د دې لامل سوی دی. تاسو پوهیږئ چې هوا ورځ تر بلې ګرمیږي، او د ګرمۍ کله چې هوا ډیره ګرمیږي دلته تقاضا له عرضې نه زیاتیږي، یعنی په هغه اندازه چې عرضه ده تر هغې تقاضا زیاتیږي. موږ د دې دپاره چې وکولای سو د دغه ستونزو مخه نیولې وي، ما تاسو ته مخکې اشاره وکړله چې موږ د داخلي منابعو تر څنګ پر ځینو وارداتي پروژو هم کار پیل کړی دی، لکه د 1500 کیلو ولټ برېښنا لیږد مزید دی چې د ترکمنستان څخه کابل ته راځي، او همداراز داخلي منابع دي د ډونرانو سره پر مختلفو برخو کې خبرې روانې دي. بادي برېښنا ده، د زغالو څخه ده، د ګازو څخه ده، یوه پروژه د ګازو څخه د ډونر سره خبرې روانې دي چې انشاءالله ولعزیز هغه به هم چارې به پیل سي. خو دا بنسټیز کارونه دي، دا داسې نه دي چې مثلا د دې فواید په یوه ورځ یا په یوه میاشت یا په یو کال کې ښکاره سي، ځکه څنګه چې موږ تاسې د برېښنا د داخلي تولید په کچه کې زیاتوالی راولو، همداراز باید موږ د سبسټیشنونو د ظرفیت لوړونې په برخه کې هم کار وکړو، همداراز د شبکې توسعه هم ده، همداراز د ځینو ولایاتو او د ملي شبکې سره د ولایاتو نښلول دي. یعنی دا ټول سره نغښتي دي، یعنی داسې نه دي سوي چې مثلا که موږ 10 میګاواټه داخلي تولید یا 15 میګاواټه داخلي تولید زیات کړو نو بس پر همدې بسنه سوی ده، نو بیا د هغه 10 یا 15 میګاواټه په ظرفیت باندې یا تر دې زیات باید پر سبسټیشنونه توسعه وکړي او واده وکړي. په خیر چاړيک لرو. بل السلام علیکم، څوک له کوم ځای څخه؟ السلام علیکم، عبدالله ثانی زیر سامان دیمه زنگ نمو تماس دیتا ویما. خب، ورور موضوع دی برخنا دا سی پرچاوی پا دیورتی که زیاد شوی دا دی موضوع سی با ترو سی را ورن اوکلا چیمو. خب اوکلا چیمو گا دا دی برخنا رس فرمانو نا نفسلی دی و مگو پا دیر سا خود کار کنی دی. خب دا دیمه زنگ نایه که سهار پا دستین بجی برخون اپلیلی و اوست پا دونیم بجی رانو پا دیر گرمی که دیر سنز سر مگا مخی و د ډېر مشکلات سره مخ یو نه کړو چې دا به تر کومه حده پورې وي. خدای دې چې دوی دا کومې راولنې کړي په دې حق باندې دې اندازه کار مخ ته بولېږي. سلامات شه. بل پوښتنه لري؟ مننه، سلامات په خیر اوسې. ښه، د دې پوښتنې ته به هم ځواب کړئ. د پلازمینې کابل
کومې ساحې واقعا د برېښنا د پرچاوۍ سره مخې دي او په نوبتي ډول سره څو ساعته برېښنا ورکوي؟ د ورور ته اړیکې ته م ځواب ورکوي، د ما پوښتنې ته م ځواب ورکوي. ګورئ، د دې ورور پوښتنه خو ما دقیقه وانهسو اخیستلی، فکر کوم د پرچاوۍ یادونه وکړله. برق تللی دوه نیم بجې راغی. ما مخکې اشاره ورته وکړله چې د برېښنا وضعیت نورمال دی، خو هغه تقاضا چې زیاتیږي او هغه غوښتنه چې زیاتیږي هغه یوه برخه ده د ستونزې. د دغه دپاره موږ پراخ کار کړی دی، خو بیا هم وایم چې دا په یوه ورځ باندې نسي کېدلی چې دغه ټولې ستونزې هوارې سي. ګورئ، تاسې دغه ته فکر وکړئ چې یو وخت په کابل کې صنعتي فابریکو لینونه د رهایشي سره ګډ وه، صحیح ده؟ نو کله به چې یو لین کې ستونزه رامنځته سوله، نو صنعتي فابریکې به مطلق ټولې ودرېدلې. الحمدلله اوس وروسته تر فتحې موږ په دغه بریالي سولو چې صنعتکارانو ته لین ور مستقل کړو. د دې تر څنګ پخوا به داسې وه چې مثلا چا به د برق بل تاویلاوه، چا به نه تاویلوي. الحمدلله اوس موږ هیڅ داسې یو څوک نه لرو په افغانستان کې چې هغه وایي زه د برق بل نه تاویلوم، زه زورواک یم. زما څخه یې څوک نه سي اخیستلی. دا موضوع ته درته راځم. شه، همداراز مثلا لینونه زاړه وه، ترانسفرمرونو مشکل درلودی، اضافه باره وه، هغه تر ډېره بریده پورې دغه مشکل حل سوی دی. د دې تر څنګ مثلا موږ په تیر کال دا مهال موږ تقریبا 15 څخه تر 20% د پلازمینې کابل په د زون په سطحه برېښنا رسونه کولی سو. اوس د 80 څخه تر 50% پورې برېښنا رسونه کولی سو. یعنی ګورئ، دا خپله یو مثبت ګام دی، خو دا احساسیږي څه وخت؟ هغه وخت احساسیږي چې موږ وکولی سو دغه شبکه تر هغه اندازې پورې چې باید زیاته لویه او پراخه سي، تر هغه اندازې پورې کار ورته وسي. او دا بنسټیز کارونه دي، د یوې ورځې کار نه دی. نو پرچاوي واقعا هم سته، خو په هغه کچه به زیاته وي چې ځینې دوستان اشاره ورته وکړي چې ګواکې په څو ساعتونو به نه وي، خو د 15 څخه تر 6 ساعته پورې موږ پرچویانې لرو. او د دې لامل د تودوخې درجه ده چې لوړه سوې ده، او د برېښنا څخه اعظمي استفاده ده چې پیل سوې ده. نو موږ په دوو موسمونو کې د دغه موضوع سره مخ کیږو، او د همدې موسمونو کې د دې موضوع د حل لپاره د داخلي منابعو د تولید د کچې پر زیاتوالو کار کوو. د پلازمینې کابل دوه صنایعو ته په ورځ کې څو ساعته برېښنا ورکوي؟ تاسو یادونه وکړئ تیر کې 15 سل 90 کال خوشبختانه تاسو یادونه وکړئ تر 50 سل پورې تاسو برېښنا ورکوي. او را به سودی ته چې همدغومره برېښنا پرچاوي خلکو سره لاس او ګریوان دي، شکایتونه کوي چې بیلونه دوه برابره زیات راځي. ولې؟ ګورئ، بیلونو مسله چې ده، د بیلونو موضوع باید یادونه ورته وسي چې بیل یوازې پر هغه میټر باندې چې غشت یې کړی دا غشت په اندازه راځي. یعنی داسې موږ نسو کولای چې مثلا کیلوواټي سل ګرځېدلې وي، موږ په بل کې 200 ولیکو، ځکه هغه تاسو هم چې کولای سي تاسو هم کتلی سي او تاسو ته هم معلومیږي. او بل موږ تاسو ته یو سند درکو د دې په مقابل کې چې مثلا تاسو ته دونه برېښنا سي ځلېده، دا تاسو هر وخت کولای سي دا چک کړئ. د دې تر څنګ هغه تشویشونه چې ګواکې میټر پر وخت نه ویل کیږي، یعنی د دوو میاشتو درو میاشتو کې وار ویل کیږي، د دې لپاره هم موږ ټیمونه ټاکلي دي. میټر خوانان هغوی مسؤلیت دا دی کله چې یو ساحه دوی ته ټاکل کیږي چې دوی به په دغه ساحه کې میټر خواني کوي. په هغه ساحه کې که سل میټره وي، د سلو میټرو درجه به دوی په کتاب کې لیکي، او د سلو میټرو عکس به تاریخوار اخلي چې مثلا په دغه تاریخ میټر لوستل سوی دی، په دغه تاریخ یې باید عکس هم د میټر وي. یعنی په دغه برخه کې الحمدلله شفافیت رامنځته سوی دی. کېدای سي مخکې تر فتحې په دې موضوع باندې هر څه سوي وي، ولی موږ په دې برخه کې ډېر کار کړی دی. اړیکه بر وخت لنج نه به واسطه ومرو. بله، السلام علیکم. څوک له کوم ځای څخه؟ بله بله، السلام علیکم. علیکم سلام. څوک له کوم ځای څخه؟
د مزار شریف نو مدران خبرې کوو دا سوای چې دا موږ د مزار شریف د زموږ د ګاونډي ولایتونو لکه جوزجان یا فاریاب یا سمنګان هدې په پرتله باندې د زموږ برېښنا قیمت ډېر جګ نه دی هدې وجه څه ده ښه سمه ده سلامت شئ په خیر اوسئ درنو لیدونکو اوس هم زوی لنډې دمې ته له دمې وروسته هم بحث دوام لري درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست شمشاد او خلق خپرونه دوام لري مهرباني میوندي صاحب مخکېني بحث تمام دوام ورکړی او دغه ورور سره مزار شریف څخه اړیکه نیولې ده ته پوښتنې ته هم ځواب وایي د میټرونو په اړه موضوع وه چې میټرونه تاسو ول زیات لوستل کیږي نو په دې برخه کې موږ بیا هم یو خو مخکې هم موږ دې موضوع ته اشاره کړې ده چې د برېښنا شرکت او د پیرودونکو ترمنځ قاضي هغه میټر دی هر برخه کې کچيري بیا هم په هر ځای د افغانستان کې پیرودونکو شکایت ولري چې زما میټر بل ډیر راغلی دی موږ دې تماده چې برته د دې پوړان دی میټر خواني وکړو دوی دې موږ ته مراجعه وکړي او موږ په دې برخه کې پوره همکاري ته چمتو یو خدا چې څومره مصارف سوي وي د هغه بل خونو معلومدار ده چې باید راسي ځکه څومره چې تاسو برېښنا مصرفوي د هغه بل راځي او پاتوس ول د هغه ورور چې د مزار شریف د تعارفې پاړه ولې وازی مزار شریف نه دی بلکې څو ولایتونه دي څو ولایتونه دي چې تعارفې لوړې دي یعنی 15 روپی دي او همدار از موږ داسې ولایتونه هم لرو چې تعارفه 25 روپی ده نو د دې د پاره چې هغه ولایتونه چې ډیزلی برېښنا اخلي هغه تعارفه لوړه ده حرارتي برېښنا اخلي تعارفه 25 روپی ده او دا تعارفې د نظم د پاره چې په ټول هیواد کې یو تعارفه سي پرته له حرارتي دزګاو څخه چې په هغه ولایت کې کاریږي نور ټول ولایت کې تعارفه یو سي مشخصه طرحه جوړه کړې ده او د ریاست الوزراء درانه مقام سره شریکه سوي ده د هغوی نظر مو پراخسته دی د شیخ صاحب امیر المؤمنین حفظه الله دفتر ته تللې د هغوی د نظر د اخیستلو وروسته به ان شاء الله ول عزیز د ټول هیواد کې یو تعارفه په اړه هم خپل وروستي نظر اعلان کو او د میټرونو په برخه کې یو بل ښه خبره او زیری هغه دا دی چې موږ د یوې چینایي کمپنۍ سره قرارداد وکړ چې تقریبا 1,50,000 تکفاز او درې فاز میټرونه به موږ ته راوړي د دې میټرونو شیګنی دا دی چې موږ کله پیرودونکو ته باندې میټر پلورو یو خو به د بازار تر میټرونو د دې قیمت کم وي او دوهم کچيري په دې کې کومه تخنیکی ستونزه رامنځته کیږي پرته له کوم اضافي لګښت څخه به دوی ته نوې میټر ورکوي کومه ودا ډیکلارو بل السلام علیکم څوک لکم ځای څخه بلې السلام علیکم علیکم سلام څوک لکم ځای څخه حمیدرند خرابغلی ښه مهرباني پوښتنه مطرح کړئ موضوع دې په خبر شو تاسو هغه موږ وخت مهرباني پوښتنه مطرح کړئ په خره غواړم تور لیدو چې شرکت مخصوصه ښه اې چې کنه تاسو یا کوم څه باندې دې کار کړې دې یک رات شي وي یا نه خبرې اوس مخکې دا شي یو نیمه کمپاین شو او ته کنه په څه باندې بار په خلکو ته سلام ماته وړاندې کیږي څنګه کار شو دې په برخه کې وځه سلامات منتظر اوسه مې باندې څه بدل څو در مې باندې څه پوښتنه وخت او کنه پښتنې دا وسې د کونړ په سیند باندې د اوبو او انرژي وزارت ویلو سي سروي بشپړ شوی ده کله موضوع دی غوي مربوطيږي آی وي په دې سیند باندې به باندې جوړ سي دا د اوبو څخه موږ ګټه استفاده وکړو تر څو برېښنا په کور دننه موږ ترې ګټه واخلو یار په دې تړاو باندې د اوبو انرژي ویاند به پوره معلومات ولري خوزموش په برخه کې چې کوم فعالیتونه دي هغه مې تاسو ته یادونه وکړه چې کار روان دي په ټوله کې په 22 حوزو کې د پلازمینه کابل څو ساته برېښنا ورکوي څو ساته پرچاوي دي ځکه عملا خو نوبتي هغه خو به یې پلان کې سیمه ته دومره برېښنا ورکوي پلان کې دومره ورکوي او بل داسې په ټوله کې پلازمینه کابل وسه میگاوټه برېښنا ته اړتیا لري آیا څومره موږ د برېښنا لا کمبود سره مخ دي چې باید نور هیوادونو څخه راوړو ګوري موږ تقریبا اتیا څخه تر 15 اتیا سلنه پورې برېښنا رسونه د زون په ساته د کابل کولای شو او
د کابل برښنا کې ولی همیشه دغه موضوع راپورته کیږي چې د مثلا په ګرمۍ کې تقاضا زیاتیږي یا په ژمي کې، ځکه دلته موږ کټګوري درې په ټول افغانستان کې د برښنا کټګوري معلوم دي، خو د برښنا څخه استفاده په کابل کې ډیره زیاته ده د زون پساته. موږ اړیو چې باید د ورځې په جریان کې څلورویشت ساعته برښنا سیاسي نمایندګیو ته، سفارتخانو ته، مثلا دغه ته، همداراز اماراتي ادارو ته، تعلیمي مرکزونو ته، روغتونونو ته، دوی ته باید موږ د څلورویشت ساعته برښنا ورکړو. یعنی زیاته برخه برښنا دلته سول. په دوهمه کټګوري کې صنعتي فابریکې دي چې د صنعت لپاره ډیر مهم دي، موږ زیاته برخه برښنا باید هغوی ته ورکړو. یعنی اوس مهال موږ دوی ته څلورویشت ساعته برښنا ورکړو. همداراز بیا دوهمه درېمه کټګوري چې ده هغه استوګنیزې ساحې دي یا رهایشي ساحې چې ورته وایو، هغوی ته موږ برښنا رسونه کوو. اوس مهال موږ په ټول د کابل په ساته په ټولو ساحاتو کې پرچوي منظمه ده. په څلورویشت ساعته کې موږ شپږ ساعته پرچوي لرو. سلامات اوسئ، اړیکه لرو. بل السلام علیکم، څوک له کوم ځای څخه؟ مهرباني استاد، سی اړیکه وسره شوې. السلام علیکم، راست خیر ستړي بشه. په خیر، سلامات اوسئ، څوک له کوم ځای څخه؟ من ښه حاله، هجرت محمود صاحب وامین. ښه، مهرباني پوښتنه مطرح کړئ. پوښتنه مې دا و د بس دیمه چې کله راځي یو څو کیس مصرف پونه لري. ښه، انځه چې باندې د یو برق به د عادي ورخې مصرف دی، دغه مصرف دی بیا د پدغه اړه نو تیر نظام خبرې کړي نه هم اوس پر کوم اړه ټاکل شوی دی. په دغه اړه باندې ټول معلومات مې سره شریک کړي چې ورته یو برق د یو عادي ورخې انځه باندې مصرف یې دوی پنځه لس بانک کمیشن دی ولا څه باندې یو ورخه غلط افغانی مصرف نه لري. کله دا معلومات شي. سلامات سیمه وندسه، که سم مخیم جواب او ویلې خو بیا به تاسو جواب وای. مهرباني مې وندسه. 15 روپۍ د بانک کمیشن دی، 10 روپۍ د قرطاسیا ده. یعنی قرطاسیا کې خو هوا زدان نه راځي چې د همدا یو ورقه ده، هغه خو پرنټیږي، هغه خو نور مصارف لري نه. نو 15 روپۍ کېږي. هغه کسان چې په کور کې نه وي یا د کورونو څخه وځي، مثلا په میاشتو د یو کور څخه دی وځي، په څو میاشتو دی نه غواړي چې د کور ته لاړ شي یا د کور همداسې پاتېږي بې برښنا، نو زموږ د دوی څخه توقع دا ده چې په لومړي قدم کې دوی خپل نږدې جکشن ته ورسي او د کتلین پارچه واخلي، ځکه چې دا یوازې دا نه ده چې پر تاسې باندې بل راځي. مثلا کدای سي هلته په کور کې کوم شرطي رامنځته سي د برښنا ستونزې رامنځته کی یا نور برخو کې ستونزې رامنځته کی، نو کچیر یو کور د کلونو د پاره خالی پرېښودل کیږي، مخکې تر دې چې هغه خالی پرېښودل سي د کتلین د پاره دی پارچا واخیستل سي، دا به د دوی سره په دې برخه کې ډیر کومک وکي او زموږ سره به دا کومک وکي چې په دې کور کې څوک نسته او هغه د بل د چاپ پروسه به بیا موږ ځنډو. او پاتس ول د بیلونو موضوع بیا هم کچیر لوړ بیلونه چاته راځي، موږ ماده چې میټر فنی ماتوسی مې ودی سه دم غړی. افغانستان هر کال څومره برېښنا له ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان، ایران څخه پیری او ولې له داخلي تاسو کسم یادونه کوي داخلي منابونه موږ په ګټه خسن سره ډیری برخې مهمه لسرونه تاسو یادونه کوي ملت مو ویل سو کال دورسته به موږ په د برېښنا په برخه ځان بسنت ورسیو. یو شی به زه درته ووایم، زموږ د داخلي منابعو د تولید د کچې زیاتوالی به یوازې او یوازې زموږ ستاسو د برېښنا د امنیت د خوندیتابه د پاره، یعنی هغه په دې مخه تاسې که د اروپا هیوادونو ته نظر واچوئ د برېښنا وضعیت ته، نو تاسې ته به دا هم معلومه سي چې یعنی دا د هیوادونو ترمنځ د وارداتي برېښنا پیرونه یا تړونونه چې دي دا د یوازې افغانستان کې نه دی یو نوی باب نه دی، بلکې دا په ټول هیوادونو کې دا مروج کار دی. ځینې هیوادونه چې د برېښنا د کمښت څخه په یو موسم کې دغه ویني یا د کمر سره مخ کیږي، هغه د بل گاونډي ملک څخه برښنا اخلي. یعنی موږ وارداتي برښنا
د ساتلو یا د دې د منځوړلو د پاره به د داخلي منابعو د پاره کار نه کوو. موږ د خپل برېښنا د امنیت د خوندیتابه د پاره، یعنی چې سبا ورځ موږ وکولای سو زیاته برخه داخلي منابع برېښنا ولرو، پر داخلي تولیداتو کار کوو، خو هغه به په دې مخه نه وي چې ګواکې موږ به وارداتي برېښنا پرې کوو. تاسو پوهیږئ کله چې دلته سرمایه ګزار راځي، پانګوال راځي، د برښنا په برخه کې سرمایه ګزاري کوي، د داخلي منابعو، نو هغه ټولو ته په کتو سره موږ به د وارداتي برښنا تړونونه هم همداسې نورمال او عادي ولرو. خو زموږ هڅه دا ده چې د داخلي منابعو د تولید کچه زیاته سي. د دې د زیاتوالي یوازینی لامل به زموږ د برښنا د امنیت خوندیتابه وي. خو دا داسې نه سو ویلی چې په یوه کال کې به وي، په دوه کلو کې به وي، یا به په لسو کلو کې. موږ خپل یو 15 کلن ستراتیژیک پلان جوړ کړی دی چې هغه به تاسې د کومه دمه لرئ که څنګه. سلامات اوسئ، دمه نه لرو، اړیکه لرو. ولې السلام علیکم، څوک له کوم ځای څخه؟ بلې، سلام علیکم. علیکم سلام، څوک له کوم ځای څخه؟ محمد طالب د سروبي ولسوالۍ د مایفار د صاحب د کینډي لکلي. په خیر اوسئ، مهرباني پوښتنه او نظر مو شریک کړئ. مونږ ورور دغه سروبي خو دغه برخې ډېره قرباني ورکړې، ترې بندونه یو برخې دوی په ساحه کې جوړېږي، جوړسوي دي، را د ټول مملکت ته نفر ورکول کېږي. بالکل، مونږ په سلو کې 40% د اوس هم سروبيوال بې برخه پاتې دي. بیا دغه سروبيوالو ته اول برق ورسول کېږي، او دوهم دغه پرچاوي کې اوس مونږ سروبی ډېر ګرم ده، چې نه سرسبزه ساحه ډېره نه لري. سلامات منتظر سے جواب ادا رکھ رہی مہوند سے مہربانی مہوند سے یو پختن ادا سے الته وای سروبی کې کسان ډیره قربانی مې ورکړه، که دا سروبی بند باندې برېښنا بندونه جوړ سي، دا جوړ سي، چارې ګړندۍ سي، دا وای بس افغانستان ته برېښنا ورکوي، دا ویلې. بلې، دا ویلې چې پرچاوي دلته ډیره ده په دغه سیمه کې. ښه، د پرچاوي یادونه خو مې مخکې وکړل چې موږ په څلورویشت ساعته کې 15 څخه تر 16 ساعته پورې پرچاویانې لرو، او د سروبي بند بندونو خو تاسو پوهیږئ چې د اوبو او انرژي وزارت ته اړوند موضوعات دي، او په سروبي کې موږ 22 میګاوات لمریزې برېښنا رغونې دپاره کار شروع کړی دی، او انشاءالله العزیز په یوه کال کې به هغه پروژه تکمیلیږي. او همداراز په ټول هیواد په سطحه باندې موږ هڅه کوو چې چارې مخته یوسو. مخکې تماس راغی، از موږ خبره پرې سوله. موږ 15 کلن ستراتیژیک پلان جوړ کړی دی د برېښنا دپاره، چې موږ به په 15 کاله کې وکولای سو د داخلي منابعو د تولید کچه کې 1000 میګاواټه برېښنا زیاته کړو. یعنی دا په دې معنی چې موږ به په 15 کاله کې د برېښنا په وضعیت کې 1000 میګاواټ داخلي تولید ولرو. هغه ځینې پروژې مې تاسو ته یادونه وکړله، او دغه دي، او همداراز ځینې نورې بادي او د زغالو د ګازو پروژې دي چې تر باس لاندې دي. موږ کوشش کوو چې د داخلي منابعو څخه د متوازنې استفادې، یعنی د نورمال استفادې، چې د ټولو برخو څخه مو استفاده کړې وي، متوازن انکشاف ورکو، او د دې ترڅنګ به د چې داخلي تولید زیاتو، همداراز به توسعه هم کوو. د توسعه ترڅنګ به ظرفیت لوړونه د سبسټیشنونو او د ساحاتو هم کوو ان شاء الله. په خیر اوسې. پلازمینه کابل 200 میگاواټ برېښنا ته اړتیا لري، چې 250 میگاواټ برېښنا له کمبود سره مخ ده. د ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان، د ایران نه ستاسو کله برېښنا واردوي هر کال، څومره افغانۍ پرې ورکوي، څومره میلیونه ډالر پرې ورکوي؟ او بل دا چې دغه هیوادونه موږ په تیر جمهوریت کې پوروړي وو، آیا دوی پور خلاصوي؟
د پورونو خو الحمدلله موږ اوس پوروړی نه یو، پورونه خلاص دي. خو یوه خبره باید وویل سي، کوم پیسې چې موږ ګاونډیو هیوادونو ته د برېښنا د پیر د پاره ورکوو، دا داسې پیسې نه دي چې مثلا موږ ته په اکاونټ کې پرتې پیسې دي او موږ د دې څخه بلې هیڅ استفاده نه کوو، یوازې برق پرانیسو. دا هغه پیسې دي چې موږ برق مثلا د ګاونډیو هیوادونو څخه راواردوو، کله چې د میاشت پای کیږي دی موږ ته بل راستی. لکه څنګه چې تاسو ته کورونه ته بل درځي چې د میاشت پای کیږي، تاسو بلونه تاویلوی، موږ پیسې راټولو. همدا پیسې چې کله موږ راټولې کړلې، همدغه بیرته د وارداتي برېښنا یا ګاونډیو هیوادونو ته ورکوو. او یوه موضوع باید روښانه سي، هغه دا ده چې د څلورو ګاونډیو هیوادونو څخه موږ همزمانه کابل ته برق نه اخلو، یعنی چې بلکې دا د ټول هیواد لپاره برق دی. نو ځکه مثلا د ترکمنستان د برق کابل ته نه راځي، موږ اوس مهال د تاجکستان هیواد برق په پلازمینه کابل کې د تودوخې په موسم کې استعمالوو. همداراز په ژمي کې د ازبکستان هیواد څخه پلازمینه کابل ته برق اخلو. د ایران د مثلا هرات او نیمروز ولایتونه دي چې برېښنا ځینې اخلو، او ترکمنستان د هلته مثلا په شمال کې ځینې ولایتونه دي چې برېښنا ځینې اخلو. خو د دغه دپاره چې موږ وکولی سو د داخلي تولیداتو کچه او همداراز د برېښنا په وضعیت کې بدلون راولو، پر وارداتي هم کار کوو. چې 500 کیبل لاین مې ښه بېلګه ده چې تاسو ته درکړله، چې د ترکمنستان څخه به پلازمینې کابل ته 1000 میګاواټه برق راځي. د دې ترڅنګ کاسه زر پروژې چارې شروع کیږي. د هغه څخه موږ د کال په 70 میلیونه ډالر د حق العبور امتیاز اخلو. پر دې باندې اوس هغه د دوی تخنیکي ټیمونه کار کوي چې ارزیابي کوي. د ارزیابۍ څخه وروسته به بیا ورځ مشخصه کیږي چې خو سش کال کې به دا پروسه انشاءالله ولزیز پیل شي. سلامت اوسئ. اړیکه لرو. بلې، السلام علیکم. څوک له کوم ځای څخه؟ اړیکه پرې شوه. ښه، مخکې تاسې مې ویندي سي د برېښنا په ویش کې هغه تعادل درونتیا خبره وکړه، او یادونه مو کړه چې په ډېری سیمو کې برېښنا غلا کېدل او لاینونه به اچول کېدل. دا کومې ساحې وي سي غلا پرې کېدل؟ او بله پوښتنه داسې، ځینې سیمو کې د موسهي ولسوالۍ سیمه کې په یو سیمه کې برېښنا شته، هغه هم ډېرې یو دوه سیمې قلای دروپې کې اوبلې سید خلی کو بولی، دغلته برېښنا ست دی خو کې چې عام وګړي دي وای خو کې مجاهدین دي، هلته برېښنا ست دی خو کې خلکو ته نستوالي. ش کچيري دا د سیمې او د ساحې خلک د کال په پای کې، یعنی د نوې کال په د پیل لپاره خپل عرایز وړاندې کی راسي، غوښتنه وکي چې موږ غواړو په دغه ساحاتو کې د برېښنا رسونې بهیر پیل سي، نو موږ به هغوی په دغه کې ونیسو، د کال په پلان کې ونیسو. او تاسو پوهیږئ چې اوس هغه امکانات چې د برېښنا سره مثلا پخوا و اوس نسته. تر ډېره برودې پورې زه تاسو ته یو مثال د غزنی ولایت درکولای سم. موږ په غزنی ولایت کې په ګونو ترانسفورمرونه نوی نصب کړی دي، یعنی په دې برخه کې زموږ سره ډیره همکاري ولس کړی ده. یعنی په دې معنا چې په کومو ساحو کې چې برېښنا نه و، هغوی راغلي دي ویلي دي چې موږ په دې برخه کې همکاري کوو ستاسو سره، یو څه د برېښنا شرکت کوم امکانات چې لري راسره وکړي، یو څه ولس همکاري کوي تر څو دا ساحات ته برېښنا راولسي. کابل برېښنا ته دوی خپل عرایز باندې کې اوس هم کولای شي د خپل موضوعات ورسره شریک کړي. څونه کورنۍ دي، څومره ځای دی، دغه ټوله پروسه ورسره شریک کړي، هغوی به دغه موضوعات وروسته دغه څخه د کال په بودیجه کې ورته ځانګړي کې، او څومره همکاري ولس کولای سي، څومره همکاري برېښنا شرکت ورسره کولای سي، یعنی په دې ټولو برخو کې به بیا موږ وکولای سو منظم. تاسو اوس پوهیږئ موږ د برېښنا شرکت یوازې دا پروسه په غاړه لري چې خلکو ته برېښنا رسونه وکړي، بلکې د داخلي منابعو په تولید کې باید یو اندازه کار وکړي. همداراز ځینې شبکې چې اکثریت شبکې چې اوس فعال دي، د هغوی څخه وخت پر وخت زموږ راکبت وسي. یعنی د دې ټولو چارو ترڅنګ موږ د برېښنا رسونې ته هم ژمن یو، خو امکاناتو ته او وخت ته پکتو. خیر چې اړیکه لرو. بلې، السلام علیکم. څوک له کوم ځای څخه؟ السلام علیکم ورور. خیر جوړ په خیر. سلام تاسو ته. سلام ټول ګرانو لیدونکو ته. علیکم سلام. په خیر سمې ربانی ورور.
از مال این دستنده دوله خمالی کنه ولی ده که ما تو هم تو سوال یم یا دوان در نظر دیگه یا مثل خود داره که ما این دقم شمیره در نامن آنکه چه چی بر آقا بر میاد که ایجا که دیمان که سلور میاد که بل برق مدر اغلاه دقا سلور میاد که مگه چی کن وقت بدم بل برق اخیه مگه مترخانه نخلی دکاندار که آنسا سه ورکی و ایجا سال سوزیه که اغیی من تلیخی نگر لیوی او مشکل هم مشکل در منشم تلیه که برک از برک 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 منتظر اوسه کې میوندی صاحب جواب در کشمیر به اعلان کړي مهرباني کندز خې ورور اړیک نیول بل وای نه درغله برخنا پر قضا ده کومه برخنا شرکت اړون شمیره اوس شریکه کې وایسي تاسو سره مګړي کوي ګوري زموږ خو یو سل څلور څلوېشت شمیره ده یو سل څلور څلوېشت چې د شکایتونو د اورېدو شمیره ده او پیرودونکي کولی سي خپل مشکلات زموږ سره شریک کړي د مشکلاتو تر څنګ که چیرې د برېښنا په برخه کې کومه ستونزه لیدل کېږي هغه زموږ سره شریک کړي تر څو موږ رسیدګي ورته وکړو او بل یوه غوښتنه مې د پیرودونکو څخه دا ده کله چې دوی ته په لومړۍ میاشت کې بل نه ورځي دوی دې کله چې هغه وخت د بل تېرېږي دوی دې مربوطه جکشن ته ورسي نږدې د برېښنا خدماتو د مشتریانو ته دې ورسي یا د پیرودونکو خدماتو ته دې ورسي تر څو د دوی دغه ستونزه وګوري چې ولې بل نه دی ورغلی د چا په پاته سوی دی ورغلی دی دوی ترلاسه کړی نه دی یعنی دغه ټوله پروسه یې ورته وګوري خو دې ته دې نه پرېږدي چې مثلا په میاشتو میاشتو باندې دوی وایي ځه خیر دی برېښنا نه ده خبره چې مثلا بل نه راځي موږ ټولو ساحاتو ته بل استوو مګم ځینې وختونه تخنیکي مسایل دي موضوعات دي ځینې بلونه مثلا لیږل سوي وي خو پیرودونکي ترلاسه کړي نه دي یا مثلا هغه د یوې میاشتې څخه بلې میاشتې ته پرېښي دي نو د دغه ټولو د مخنیوي په برخه کې دې زموږ سره ولس همکاري وکړي ګورئ که موږ غواړو چې د داخلي منابعو تولید ولرو که موږ غواړو چې داخلي برېښنا ولرو که موږ غواړو چې هغه ساحې چې برېښنا نه لري هغوی ته برېښنا رسونه وسي دا د شرکت مسؤلیت دی چې په دې برخه کې به کار کوي او دا د ولس همکاري ده چې وخت پر وخت د برېښنا بلونه تحویل کړي ګورئ اوس هوا ګرمه ده هغه کسان چې په دفاترو کې دي هغه کسان چې په کورونو کې د ایسیانو څخه استفاده کوي هغوی دې په دغه برخه کې ډېر محتاط اوسي متوجه دي اوسي ګورئ د یوې ایسي په ګولېدو سره موږ لس کورو ته برق ورکولی سو په دفاترو کې دې کارمندان داسې نه کوي چې مثلا ایسي چالانه پرېږدي چې سبا زراله زما شعبه به یخه وي د دغه دپاره د دغه موضوعاتو څخه که چیرې مخنیوی وسي یو خو به دوی د بیت المال څخه سمه استفاده کړې وي اسراف به نه وي پکښې سوی بل به د یو ایسي په ګولېدو سره به دوی لسو کورونو ته د برېښنا هغه نعمت روښنایي چې ده هغه به یې رسولی وي شریک لرو بل السلام علیکم څوک له کوم ځای څخه بلې سلام علیکم سلام څوک له کوم ځای څخه ورور محمد اسماعیل ما د بلخ رسولی څخه او مونږه مشکل دا ده ورور چې د برېښنا کوي په هغې چیز مونږ ډېر زیات له ستونزو سره دي مونږ څنګه کولی شو چې دغه غمه وکړو او دغه پایې مونږ نه یوسي د بلخ کومې سیمې دي بلې د بلخ کومې سیمې دي د بلخ ولسوالۍ ښه سمه ده منتظر اوسئ میوندي صاحب ځواب در مهرباني میوندي صاحب وایي د پایو د غځېدلو په برخه کې له ستونزو سره مخ دي وایي څنګه کولی شي څنګه د پایو د غځېدلو په مثلا فکر کوم چې پایې نه دي رسېدلې د برېښنا د برق ولسوالۍ دوی ګورې هغه پیرودونکي چې همدا اوس موږ ګورې او د برېښنا په هره برخه کې ستونزه ولري که په هر ولایت کې وي په لومړي قدم کې دي دوی ولایت ته مراجعه وکړي د برېښنا ریاستونو ته موږ په هر ولایت کې د برېښنا ریاستونه لرو برېښنا ریاستونو ته دې مراجعه وکړي هلته د رئیسانو سره دې کښېني دغه موضوعات دې شریک کړي که چیرې د دوی ستونزو ته یا مشکلاتو ته رسېدنه ونه شوله زموږ یو سلو څلور څلوېښت شمېره فعاله ده هر وخت دوی کولی سي خپل موضوع راسره شریکه کړي او خپل شکایت راسره شریک کړي موږ بې له دې چې د دوی یادونه وکړو یا د دوی نوم واخلو موږ به هغه ساحه کې مشکل حلوو او هغه شکایت ته به رسیدګي کوو نو زما نظر دا دی که
په ټوله کې داسې یو کار وسی چې د مثلا د کابل اوسیدونکو دي د کابل برښنا په برخه کې ستونزې لري د کابل ریاست ته مراجعه وکړي. ګورې موږ تر ټولو ښه سیستم لرو چې زموږ رئیس او معاونین په یوه تالار کې ناست وي او دا ټول پیرودونکي راځي هر ورځ د سهار د 2 بجو څخه بیا تر 12 بجو پورې د پیرودونکو د خدمت لپاره دوی په تالار کې ناست وي، د دوی ستونزې اوري، ستونزې څېړي او هغه ستونزو ته رسېدي کوي. وروسته د 12 بجو څخه اداري کار مخته وړي، یعنی په هر ولایت کې دوی کولای سي چې رئیس او معاون پرته له دې چې کوم مشکل ورته پیدا سي یا کوم ستونزه ورته پیدا سي، دوی کولای سي د برښنا د ولایتي رئیس سره وګوري، دوی کولای سي چې زموږ سره یو 1440 شمیرې سره تماس ونیسي، هغه خپل مشکل راته ووایي، موږ هغه ته رسیدګي وکړو. نو په ټوله کې زما غوښتنه دا ده چې دوی دې دغه موضوعات په لومړي قدمونو کې تعقیب کړي، کچېره هغه نسو موږ تاسو په خدمت کې. په خیر سي. دوه پوښتنې دي، وخت هم کم ده، مې وندې سبي پوښتنه دا چې تاسو محروم سیمه یادونه وکړه چې په تیر 16 رئیس ګڼ سیمه د سیستاسي لام برېښنا مزي ورتنه دي غزيدلې یو بلګي مسیول سوالي و هلته مسیول سوالي کې شنو غونډي یو بانسته و به زی چمن باندې داسې نور صحوت زی دالت خلک چیرې خلک وختنه کې بانو ته جوړ سي د وسته ولسوالۍ ته برېښنا ورکړي په دې ورکړي شه د بندونو په اړه خو بیا هم کچیر د غوښتنه د وزارت څو سي شبوي ځکه زموږ یوازې د برېښنا رسولو په اړه بل داسې له تیرو 3 کلونو راهیسې تر ننه پورې چې همدا شیبه متاسف ناست یو د زورواکو نه څومره پیسې راګرځول سوي دي او دوی څومره پوروړي ول څومره د دولت خزانې تللي دي د چارواکي څوک ول هغه چې څوک و د هغوی سره خو موږ تماسونه نیولې دي خبرې موږ سره کړې دي هغوی ته مو بلنې ورکړې دي چې د برښنا بلونه تحویل کړي موږ تر دې مهاله 180 میلیونه افغانۍ زړې قرضدارۍ راټولې کړې دي او انشاءالله ولعزیز دا پروسه به بشپړیږي یعنی په دې کې به داسې پیرودونکی نه پاتېږي چې مثلا د برښنا پوروړې وي او په دې کې موږ دوی ته اسانتیاوې هم برابرې کړې دي هغه په دې معنی چې بلونه خو ډېر کلونه دوی نه دي تحویل کړي موږ دوی ته د کښتونو زمینه برابره کړې چې دوی کولای سي په تدریجي ډول باندې دغه پیسې تحویل کړي او انشاءالله ولعزیز دا پروسه ښه روانه ده تمه لرو چې دا پروسه به بشپړه سي او لکه څنګه چې داسې په زغرده ویلی سو چې د هیڅ هیواد پورې وړي نه یو داسې ورځ به هم راسي چې وایو انشاءالله ولعزیز هیڅ داسې پیرودونکی نسته چې زموږ پورې وړي دغه چارواکي د تیر حکومت په کومه کچه چارواکي دي نمونه کنه اخلي چټ پوری دی جګ پوری دی ا کسان سي الله واده بهار دي هغه نه سنگاپور اخلي د سي باید وایو د دې پښتنې په جواب کې چې موږ ورسره په تماس کیو او هغه عدالت کسان لري د دوی جایدادونو کې دي یا مثلا همدل ته د دوی نمائندگان دي د هغوی د طریقه څخه کوشش کوو چې دا پیسې ټولې راټولې سي او دا چې په کومه کچه و زموږ د پاره مهم دا دي چې پیسې راټولې کو او دا دي چې دوی خپل قرضداري خلاص د برښنا شرکت وایان حکمت الله مېوندې صاحب کور ما بعد چې راغلی ملت مو هغه د خنیسې دوی ته لوي ځواب ورته ویل مننه ساس څخه او ورستی غشتنه می د ټولو هیوادوالو څخه دا د چې د برښنا بلونه پر وخت تحویل کی د برښنا بلونه په تادیه کې ځان را نولې د ځان ترڅنګ کچيري کوم ستونزه د برښنا په برخه کې ویني په هر ځای کې وي زموږ د شمیرې سره د تماس نیسی او موږ به ان شاء الله وخت او زمان باندې رسیدګي وکړو خیر شي درنلودونکو مې باندې په خپل خبرو کې زیاته کړ چې د برښنا د بيدرغي پرچاوي د مخنیوي لپاره حکومت په لوړه کچه کار پیل کړی د داخلي منابعو څخه په ګټه اخیستنې سره به دغه ستونزه حل شي او دغه راز له ټول هیوادوالو څخه غوښتنه وکړه چې د بلونو په وخت سره هغه پروسه چې ده باید په وخت سره خپل بلونه تادیه کړي تر څو هغه د برېښنا د پرچاوي مخنیوی هم وسي بس ما دلته پای ته ورسېده تر بلې 19 تاسو په حضور کې حاضرېږي په لوی واحد رب مو سپارو لوی الله مو مل شه حجومه ولري لاله دلمو مننه